السلام عليكم غرانو كتلكو ليدلكو خوغو مسافرو درواله اذا د میمنډي باران داختر پینځم ورځ ده او تقریبا چې یوني مباجدا دا اورازي باران ودريږي او به شروع شي تاسو وینئ باران شروع دی او ملا صاحب هم تېر وته په درستیمې بجې باندې اذان وکړ خو یوه نیمه بجه ده رښتیا وایي ما خو لږ درستیمې دي باران شروع دی ورورا راځئ موږ سره چې د بل ځای هم ته نور وکړو السلام علیکم ګرانو کتونکو خوږو مسافرو ما خو مخکې ویلي وکړه خو بیا باران ومال زه وروسته ګورم وروسته د باران ټیم کې په وړو باندې راختی هم نه شوم باران ودرېده او ویډیو د لفهومه هغې کښې مې هم د ته ټیم ښودلې وو چې څه ټیم وو او دې کښې ته څه د پاسه درې بجې دي دا ویډیو به هغې سره یو کوم او ویټوب ته به پیله ښېږي بیا به وروسته چې کوم دی ټیک ټاک فیسبوک ته خېږي پیج ته او زما هغه درې واڼه چې کوم دي دې پټه کښې چینی خو دې دلته ټي وي هېر شوی دی خو ټول یو شی دی لکه څنګه چې دی فیسبوک ته ینی دا په ټیک ټاک کښې هم وهه او په یوټیوب کښې هم وهه زما چینل به راولي ما مخکې هم تاسو ته ویلو مال دا یوټیوب وفادار دی چې تاسو یو ځل سبسکرایب کړئ بیا که تاسو د سایټ یې نیټ د سنۍ یا په لاره کې په سفر یې او کله نیټ ته ما دیره کې کښېنې نو تاسو ته شیشه باندې په مسج باندې راځي په خپله شیشه به او خالي آن کوي بس دا ویډیو به زما تاسو ته زیرېږي که خوښېږي مله او کمن خو ډېرې کمې کوئ مال تاسو مشورې راکوئ
ځانو په موږ به دا ویډیو کوو. ګرانو کتونکو، ولې روژه څو میاشتې پس ته ویل دغه د راله او لس ورځې دي او پنځه ورځې دي او روژه کې بیا به ویل اختر وه. د اختر دې هم نن پنځمه ورځ ده. مې منډۍ مې درته وښودله او مهرباني وکړئ سبسکرایب لایک شیر دا مه هیروئ او همدې ځای ته نه اجازت غواړم. ضلع محمد میں منڈی میں عبدالجبار، السلام علیکم.